بل واقع او بیان کړ عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه. عبد الله ابن مسعود رند یو ناشنا صحابی دی او د سیرت امه تفصیلم بیان کړي او دی وډی کو په ورځو کې کوم ورځو کې د اسلام قبول کو. د رسول صلی الله علیه وسلم ناشنا اخلاق عبد الله ابن مسعود پخپله وی وی اول پیر چې د رسول صلی الله علیه وسلم لو شو ویزلی چې زوان علیکم بدر ورځو کې او امام بيجي گڑی ساتری د عقبه ابن ابو معيط تپاره عقبه ابن ابو معيط مخ کثیر شو گن خبيس انسان داغه تپاره بده بيجي گڑی ساتری وي فمر ربي رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو بکر او رسول سمي پر تیر شو وي مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وي چی وي سه پي غنيشتي وي مات چی پيشتي هو د زما سره مانت تر دې شم درکور وي مات وي چی دشي بیزه پا کشتی چاگه وچه ای وچه ایس پا کم نی وی مای جاو خوشتی وی رای ولی مان رای وست رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی باقی بانی لاسو دا پای و ردکا شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم هموی پای وست که لابو بکر صدیق و موست که مال امر کر وی بیاوی زب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی ورلوی موتی چی دا تا سی چلی کو مات دا خبر او خواه وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سر بنی اللہ سرخ کو وی چا اللہ دی پتا رحمو کی اخیار علکی پوہ علکی دیسی رضا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم تعلقات جوڑ شو او اسلام قبول کو خو کم زور ہے سو خاندان وزر نو شاتا چا غیل دم رست کرے بل جی سمیم دیر کم زور ہے او دا پندی دوم مر نرائی وی دوم مر نرائی چی کلو دوونی پیو خاخ بانی کین سو سلی برالا خاخ بمولق و دی با وزر ملقاو او زکر پیر باز صحابه کرام ولارو او چی سلی را لده ولقی را در پندیخ کارش او وخاندل یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تعجبون من ساقه ازدی پندو کسو تاسو با تعجب کیا چولی پا لاره توی قسم خورم در پندی در قیامت پورز پتلکی در جبل وحود نم درنی داغ کمزور انسان او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسواک او پیزار دا با میشه در گرزوار او زکر توی لکی صاحب السواکی والنعلین مسواک او پیزار والا بس رسول سم جب چرت و تودا پیزار رسول سم تکی خود بیا با رسول سم پیزار اسی ترخ کے بیدر قشن نولی و مسواک بیدن سر تیار نولی چی کم جی که با رسول سم مسواک استعمالو دا بولا ورکو دا دسر قسم قسم ظلمون شوی دی خویو ناشنا واقعیت بینون پاقی من بیدر درس ختمو اگه دا چی باز صحابه کرام ناسو دا کعبی پا خواک او دا گور اگه کمزور انسان دی خوا زدی الکانو تا خصوصا ویم دی زوانانو تا چی ووری دا قیسه تاز وزن ختم کو با دنیا کی و دا قیسه ووری وی منگ ناسو صحابه کرام ناسو عبدالله بن مسعود ردان رتور ناسو نو دیو پا خپل منس کی ہوئی وی ایسی قریش گوری دا وصف بوری دا قرآن خکاره نده وری دا لحظه منگ نا یعنی وای بی منگ خو پت پتی وایو چرت دوی زمنگ دا خلون وان وری دا پا زور سر نو دی سوک سره پا منگ کشتی جی پاس دوی دا قرآن ووری چی داد اللہ کلام دے دوز دی خپلو کی دا خبرک عبداللہ بن مسعود رن پاسی وی آنا زبا دا کارو کام زبا تو امکنہ او دا کعبی پا دی خواکی پا دی سوری کی دا مشاران ناستی دا قریشو را چی آگوی سرا غرر طاقتون دی قومون دی مال لی جیداد دی نسب دی ناغو تی انا نخشاهم علیک انما نرید رجولا له عشیر یمنعونه من القوم ارادو ننتنا پتا من یریو دیسی سرائی زمان پا کار دے چی دا غصر مضبوط قومی شاتا نکا دوی پی حملے کئی ندا قوم خوبے بچ کی پا دی بانے کنچی زمان دا قوم سرائی عبداللہ بن مسعود ردان پاسد وی دعونی ما پریدی اللہ و زمان مرستا کئی دا صدق قوم خبر رکوئی اللہ بمرستا کئی پا دی که عبداللہ بن مسعود ردان ورائی راقی دا مقام ابراہیم سر ودرے دو چی سنگ حال تا ودرے دو ناغو تا مخ کو وزر دے و حبر کوم اغو تا کوا بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البیان تلاوتی شروع کن آگوی و بلتوی و دیسلی لسی چل شوی لیونی شوی دے کسی چل لیونا تا دے سوی طول پیرا جمع شو وی و وی و وی تکو دا مخی ورا طول تک سور کن او باس سیرتونو کی دیسی رازی چی دا یو غوگی ولا وشلو
دومره په زور باندې وو په بیزارو په سکونو په سپیرو عبد الله بن مسعود رضی زخمی کوټو عبد الله بن مسعود چې کله واپس راغی ناغوتی وی هذا الذي خشينا عليك من يريد چې دوی به تاسو سره دا کار کوي ناغوتی دا وی وی زه ګورم د دوی نه سیریدلی نه یم که تاسو بیا وایئ نو بیا ورځم د باقي صورتونه ورته مورم وایي عبد الله بن مسعود رضی الله عنه دغه کمزورې په هغه ټیم کې کمزورې و ښه کمزورې و او د بدن نه هم کمزورې دغه نری انسان دغه نری ورغلی دی ولته هغوی د قرآن اوري سورة الرحمن یې شروع کړو او زمونږ دا غړغړ بدنونه دا غړغړ بدنونه په دې باندې مونږ پنځه منټه قرآن نشو ویلی په دې غټو بدنونو باندې تاجود مونږ نشو کولی په دې پیړو پیړو سټونو باندې مونږ عمره نشو کولی په دې پیړو پیړو پنډو سره مونږ د الله بندګي نشو کولی نه څه چې ځواني ده زمونږ ده او دا ځواني کې داسې ځواني لکه څنګه چې زمونږ د غالبا ځوانانو ده د دې نه خو بیا د ځمکې د خېټه ښه نه ده ته څه وایې د ځمکې د خېټه دې ښه ده که نه ده ښه که نه ځواني صرف دغه دی چې ښځه او بچي ساته و ډېر وایي ما کې زور ډېر دی درون سامان ډېر اوچتو به وایي او زه مزدوري کوم او زه خلک مصیبت کې پلانې تکړه ځوانان دا دي چې یو نری او کمزور انسان راپاسي او قرآن تلاوت کوي د مکې د مشرکینو په مخ کې هغوی بیا وهي او داسې وایي چې مخ یې ورته تک سور کړو او د دې بدل بیا د اغستی دی د ابوجهل نه په کوم ځای کې په بدر کې هغه واقعه به انشاءالله راشي.